جلال پیر د دولیان سرچنا دا دا د هاشم دزړه ټوټه دا دا د مدن دزړه ټوټه دا د فیض دریاب ته عالم فنندار دا دا د هاشم دزړه ټوټه دا دا د مدن دزړه ټوټه دا جلال پیر د دولیان سرچنا دا دا د هاشم دزړه ټوټه دا دا د مدن دزړه ټوټه دا د فیض دریاب ته عالم فنندار دا دا د هاشم دزړه ټوټه دا دا د مدن دزړه ټوټه دا داسمال مری سلام نکړي د غوث عبدالو بادشاہی کړي داسمال مری سلام نکړي د غوث عبدالو بادشاہی کړي ټولۍ د کتب ورته تلس پاس نه دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا ټولۍ د کتب ورته تلس پاس نه دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا جلال پیر د دولیان سرچنا دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا د فیض دریاب ته عالم فنندار دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا مقام هلته معتبر سو چې ګران معراج ته په سفر سو مقام هلته معتبر سو چې ګران معراج ته په سفر سو قدم د جدی په قطبینو نشانی دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا قدم د جدی په قطبینو نشانی دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا جلال پیر د دولیان سرچنا دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا د فیض دریاب ته عالم فنندار دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا سکل مسای مود جانا دے د حسنین خاندان دے سکل مسای مود جانا دے د حسنین خاندان دے د حیا مور فاطمہ بی بی زہرا دا دا د مدن د زړه ټوټه دا دا حیا مور فاطمہ بی بی زہرا دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا جلال پیر د دولیان سرچنا دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا د فیض دریاب ته عالم فنندار دا دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا طریقت سراسر گلزار دا د خول پاو جوړ بازار دا طریقت سراسر گلزار دا د خول پاو جوړ بازار دا د مور دانو په زړګي څخه تکیا دا وی وی دا د هاشم د زړه ټوټه دا دا د مدن د زړه ټوټه دا د مور
مریدانو پیزڑ گئی زکات کیا دا داد حاشم دزڑ ٹوٹا دا داد مدن دزڑ ٹوٹا دا جلالی پیر دد ولیانو سرچن دا داد حاشم دزڑ ٹوٹا دا داد مدن دزڑ ٹوٹا دا دا پیز دریاب تای عالم پنندار دا داد حاشم دزڑ ٹوٹا دا داد مدن دزڑ ٹوٹا دا تر بخت ورو بخت وریام پجنجر بند زور واریام تر بخت ورو بخت وریام پجنجر بند زور واریام زما قادری عجز مرشد آسیم آغا دا داد حاشم دزڑ ٹوٹا دا داد مدن دزڑ ٹوٹا دا طیب قادری ویزما مرشد آسیم آغا دا داد حاشم دزڑ ٹوٹا دا داد مدن دزڑ ٹوٹا دا جلالی پیر دد ولیانو سرچن دا داد حاشم دزڑ ٹوٹا دا داد مدن دزڑ ٹوٹا دا دا پیز دریاب تای عالم پنندار دا داد حاشم دزڑ ٹوٹا دا داد مدن دزڑ ٹوٹا دا جلالی پیر دد ولیانو سرچن دا داد حاشم دزڑ ٹوٹا دا داد مدن دزڑ ٹوٹا دا دا پیز دریاب تای عالم پنندار دا داد حاشم دزڑ ٹوٹا دا داد مدن دزڑ ٹوٹا دا دا منقبت شریف و سپایات که دا شیخ المشایخ حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی رضی الله تعالی عنہ مبارک الله جل جلاله دې زموږ څخه دا صحو کوشش په خپل دربار عالیه کې قبول کړي. کلام دې د ډېر محترم قدرمن ور عاشق رسول محب الاولیاء محمد طیب ابو ثاقب القادری فرمایش کوم کې دې ډېر محترم قدرمن ور محمد اسحاق قادری رحمت الله قادری خیاط قادری والسلام.